دا لفظ د ځوانین چې دی په دوو طریقو باندې ویلې کېږي. دلته دوه قرائتونه دي، یو په ضاد سره دی په معنا د بخیل لکه څنګه چې لیکل شوی دی، دویم په ضا سره دی، ضا په معنا د متهم باندې راځي د تهمتي، په ده باندې څه تهمت نشته دی په دې پیغمبر. دې دیزي کې سراج المنیر اوږد باز کړی دی چې د ضا او د ضاد مخرج یو بل ته نږدې دی، دا په اواز کې یو شان تراوزي ځکه دواړه دلته ذکر کړي. اکثر خلک چې ښه خبره نشي کولی کږې خبرې له زور ورکړي، هغوی وایي چې یاره دا ضاد چې دی دا مشابه د دال سره دی، او وایي یاره کو چا د ضاد په ځای باندې ضا ویله مونځ یې نه کېږي. دا خو هر څوک وایي چې د یو حرف په ځای بل حرف وایي نو مونځ نه کېږي. دا خو ستا څه دلیل نه دی چې دا ته په دې دلیل پیش کړي، ولې چې د تا په ځای جیم ووایي نو بیا کېږي، د عین په ځای چې را ووایي نو بیا مونځ کېږي. دا خو عامه خبره شوه چې د یو حرف په ځای بل حرف وي او معنا کې فرق راغلی نو مونځ نه کېږي. په هغې کې فقها ویلي دي چې ځینې حروف داسې دي چې هغې کې انسان تمیز کولی شي او تمیز پکې نه کوي نو مونځ سره فاسدي، او ځینې حروف داسې دي چې هغه یو بل سره دومره نږدې دي چې هغې کې تمیز ګران وي، نو که هغې کې د یو په ځای بله وویلی شي نو مونځ سره کېږي، او که داسې شي لکه څنګه خبره چې ته کوې نو د 95% علماو مونځ بیا نه کېږي. ځکه عالم چې کلم تلاوت کوي هغه ثا نه وایي، د ثا په ځای سین وایي. چرته چې لګي د ثا په ځای سین وایي نو بیا به څه کوي؟ قرآن کې ګوره چې څومره ځایونو کې ثا راغلی ده، دا ثا صحیح وایي او که غلطه وایي. د صاد په ځای سین وایي، څه به کې د ذال په ځای چې چرته ذال راځي نو عام قاریان نه وایي، عالمان یادوم عام، د ذال په ځای ټوله ذا وایي. نو څه به کې دی؟ د الله نه یره پکار. دا هیڅکله دلیل یو دو مولانو ما تا چا ویډیو راولېږله چې یاره دا لفظ د ضاد دی ضاد نه دی. حال دا دی چې دا د قرائت په یو کتاب کې نشي ښودل. من خو په خپله قرائت کړی نه دی، خو الحمدلله د قرائت ټول کتابونه م چڼ کړي دي. د قرائت چې څومره کتابونه دي څومره، ما په دې مستقل رساله لیکلې ده، ضاد کا صحیح مخرج، د 100 پورې کتابونه په هغې کې دي. په دې باندې د مفتي شفیع صاحب ځان له رساله ده، جواهر الفقه کې د هغه ځان رساله ده. دارنګې احسن الفتاوه کې د رشید احمد صاحب په دې باندې ځان له مستقله رساله ده، او هغې ګڼ کتابونو حوالې هغې کې ورکړي. دارنګې زمونږه مشهور کتاب چې په مدارسو کې په هره مدرسه کې پڑھاویږي د اشرف علي تانوي رحمه الله کتاب جمال القرآن، دا زما سراسه دی دې ته وایي جمال القرآن. دا مسله داسې ده چې ځینې خلک دې له غلط رنګ ورکوي چې په حقیقت باندې ځان پوهه کوي. حقیقت څنګه دی خلک څه کوي. زمونږ صاحبانې عرض کې وایي صرف د یو فاتحه کې یو سورانه ده، دی وایي دا لفظ داسې دی، دی کې وایي 8 نمبر مخرج چې راواړه وایي 8 نمبر مخرج، نو دا وایي مخرج 8 ضاد کا ہے اور وہ حاپی لسان یعنی زبان کی کروٹ دائی یا بائی سے نکلتا ہے، د جبی د خی طرف یا د گز طرف ندا ادا کیگی، جبکہ ازراس علیا یعنی اوپر کے داڑھی کی جڑ سے لگا دے، چرا دے برو غاکونو سرا راجب وہ لگی گی اللہ دغا سے ندا ادا کی. اور بائی طرف سے آسان ہے اور دونوں طرف سے ایک دفعہ میں نکالنا بھی صحیح ہے مگر بہت مشکل ہے. اس حرف کو حافیہ کہتے ہیں. خبری ځان سره یاد وساتئ، دا د اشرف علي تانوي رحمه الله خبرې ته کوم. ځینې مرکب جاهلي هغه وایي چې ګنې دا د یو جماعت کار دی. دا داسې لفظ دی چې هر جماعت کې څو غلط وایي او څوک یې صحیح، په هر جماعت کې دا شو. دا د یو چا سره خاص کوئ مه، دا هر جماعت کې
اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ وہی اس حرف میں اکثر لوگ بہت غلطی کرتے ہیں، اس لیے کسی مشاق قاری سے اس کے مشق کرنا ضروری ہے. کوئی سم مشاق قاری وہ گوری چھ سم مشق دتو کی علا بپدے حرف باندے ورسی. اس حرف کو دال پر یا باریک یا دال کی مشابہ جیسا کہ آج کل اکثر لوگوں کے پڑھنے کی عادت ہے ایسا ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے. اور سے دیں وہی اکثر لوگ دال وہی باریک دال ولا دالین صحیح شوا یا پر وہی ولا ضالین دسے وہی یا مشابہ دال سر ہوئی وہی لکسن چی آج کل اکثر لوگوں کے پڑھنے کی عادت ہے ایسا ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے. یہ بالکل غلط ہے. ازما خپل خبری نہیں دیکھا یو سڑے اغا نبے دا قراءت کتاب کتلے بیزے بے رضان نہ مشروع جوڑ کرے کم نہ کم چی پہ یو مسئلہ نہ پوئی گی نو عوام و تغالت الار مخائے چی سمن شکو دا لگزان کو آکا. اسی طرح خالی ضا پڑھنا بھی غلط ہے، خالی ضا بم نوے. البتہ اگر ضا کو اس کی صحیح مخرج سے صحیح طور پر نرمی کے ساتھ آواز کو جاری رکھ کر اور تمام صفات کا لحاظ کر کے ادا کیا جائے تو اس کی آواز سننے میں ضا کی آواز کے ساتھ بہت زیادہ مشابہ ہوتی ہے. آواز ہوئی سسرا مشابہ دے وا سرا دال سرا نہ دے دال کی مشابہ بالکل نہیں ہوتی. جمال قرآن کور کے دے سدے پار کور کے دے یہ گورا بے خواندہ بالکل نہیں ہوتا ہے. علم تجوید و قراءت کی کتابوں میں اسی طرح لکھا ہے. بے پہ لاندے حاشو گورا حاشا کی بے نورم خوندورا خبر کری. علم تجوید و قراءت کی کتابوں میں بتصریح مذکور ہے کہ ضا معجمہ کی طرح ضاد معجمہ حروف رخوہ میں سے ہے. حروف رخوہ ونا دے پدیر خبروں باندی قاریان کوئی جن کی ادا کرنے میں آواز کا سلسلہ بند نہیں ہوتا. پدی کی آواز نہ بندی گی تچی وینت آواز پکے بندے غلط ہوئے بلکہ آواز برابر جاری رہتی ہے اور دال محملہ حروف شدیدہ میں داخل ہے. حروف شدیدہ اور حروف رخوہ پمینس کے خطزات ہیں جن کی ادا کرنے میں آواز بند ہو جاتی ہے. دچ ادا کے حروف شدیدہ آواز پکی بندی گی. پس اگر ضاد کو دال یا مشابہ دال پڑھا جائے گا تو ضاد رخوہ نہ رہے گا، خپل صفت نہ بے اباسی بلکہ دال کے طرح شدیدہ ہو کر آواز کا سلسلہ بند ہو جائے گا، حالانکہ یہ سراسر غلط ہے. کیونکہ ضاد شدیدہ ہرگز نہیں بلکہ ضا کی طرح رخوہ ہے. بدی صفت کے اسرا شریف دی جس طرح کہ ضا کے ادا کرنے میں آواز کا سلسلہ برابر جاری رہتا ہے اسی طرح ضاد کا ادا کرنے میں بھی آواز برابر جاری رہنا چاہیے. نیز صفت رخوہ کی علاوہ ضاد معجمہ دیگر صفات میں ضا کے ساتھ شریک ہے. صرف ایک صفت استطالت میں ضا سے ممتاز ہے. یو صفت پکی دسے لدی دا وجہ نٹول دا قراءت کتابون وی لولا الاستطالت لکانت الضاد عین الضا. خدا یو صفت نوے نو دے دونوں کی اس فرق نو دا بالکل یو شی وہی پدی یو صفت کے فرق دے. اگر ضاد میں استطالت نہ ہوتی تو ضاد اور ضا میں کوئی فرق نہ ہوتا اور دال سے تمام صفات میں ممتاز ہے بجز ایک صفت جہر کی. پس عقلاً یہ بات ظاہر ہے کہ جن دو حروفوں میں وجوہ اشتراک زیادہ ہو وہ متشابہ پہ صوت ہوں گی یا جن میں وجوہ امتیاز زیادہ ہو وہ باہم متشابہ ہوں گی. اور نقلاً یہ کہ تجوید و قراءت و فقہ و تفسیر وغیرہ کی اکثر کتابوں سے ضاد کا مشابہ ضا ہونا ثابت ہوتا ہے.
اس جگہ سب روایات کو نقل کرنے سے خوف تطویل معنی ہے. وی دل تزرت اغا طول خبر نشم کولی خبر اگدی گی ومم سم وقت نشتے دی خدا خبر لگا ضروری ونو چی دماغو کم راشی. اور جو لوگ ضاد کو دال یا مشابہ دال پڑھتے ہیں ان کے پاس کسی معتبر کتاب کے ایک روایت بھی ایسی نہیں معلوم ہوتی جس سے صراحتاً یا کنایتاً ثابت ہو سکے کہ حرف ضاد کا تلفظ عین دال یا اس کے مشابہ ہے. اور باقی جو لچر دلیلی بیان کیا جاتا ہے زن خلق کوئی لچر دلائل بیان ہے یرا کندا و یرا کندا اغا دزانا خبری پریده خبر اغا کوئی چی دلیل دلائل یو کالجین میں اوریدن اغا وی چی نا دا پا عربی کی دواد دے او پا اردو کی ضاد پتن لگی چی دا دا چیش دا کم کتاب والا ورک چی پا عربی کی دا لپظ دواد دے چی پا عربی کی دواد دے و دلیلی پیچ پیش کرے وی زکا عربی دواد وی نو عرب خو ثاتم تاوی نو بیا بچ سکی عرب الور شاتو توی دا شیر لرا کب چور پای دے و توی ثلاثا ایشی تتسوی چو توی تلاتا تلاتا پی جنی ثلاثا نپی جنی و توی ثلاثین اگا بوی دا تتسوی چی صحیح ہوتا ہوئی ثاوتا صحیح تلاتین ویدہ صحیح ہے تلاتین دیشتو تا تلاتین ہوئی حال دادے چی دالا پر ثلاثین اگئی خوب عربی ٹولا شرما ولی دا دو قوم پا زیر تا گوم ہوئی اخوار سے گڑ بڑی نداغا دست دلیل دے چی تا لچر دلیل پیش کی نو دم در تا دیر خیستا خبرہ کری. اور باقی جو لچر دلیلی بیان کیا کرتے ہیں مثلا کسی بڑی عالم کا پڑھنا ملا دینا ہوئی یا فقہا کا واد کی جگہ دعا پڑھنے سے منع کرنا دا وہی دلیل کی پیش کی یا عموم بلوا اور اس طرح کی دوسری تمام شبہات کا جواب مع دلائل اثبات تشابہ بین الضاد و ضار سالہ پاگی کی ہوئی بے گورا دارنگی در رشید احمد سے حوالے مرکڑی دا او دا حکیم رحم اللہ حوالے مرکڑی دا دا مولانا محمد قاسم سے حوالے مرکڑی چیدی کتابوں کی گورا بے زما پیدا مستقل کتاب دے پدی کی ماغا طول حروف امرا جمع کری دی چکم دا خلق یو شانتا ہوئی یو شانتا گورا دا خلق دا دین سوا عام عجب کی ریاض الصالحین ہوئی ضیاء العلوم روضۃ العلوم دارنگی رافضی قاضی سے دارنگی ضروری خبر واوری ضرورت میرے بعض خلق دا ټول قاضی سے قابض قرض فرض نماز ضیاء الحق ضیاء الرحمن رمضان شریف رمضان کتتی شیر تو رمضان کنا رمضان دا ټول اغا حروف فضل رحمان سے فضل کن پادول رحمان سے فضل رحمان سے صحیح شوا فضل سبحان فضل مولا فضل منان فاضل دیوبان فاضل دیوبان فضل ربی دارنگی داشے مزر دے دا سڑے بغض کئی حضرت سے پیچھے حضرت سے صحیح شوا دا ټول قضاوت عرض اغراض عارضی خبره تعارض زبطا تا چوئے دیدا کتاب گورا خواہ چاقل دکالو کی دا لفظ بیضانین ضاد سرم رازی پمانا دا بخیل او دا ضاد سرم رازی پمانا دا مدہم